الرحمن الرحیم په نننی پروګرام کې یو ځل بیا زو ستاسو قربا محمد افتخار خان د وای صاحب عوامنا ناظرینو په نننی پروګرام کې نن مونږ راغلی یو د خادقزو علاقې ته نن ما زو د دې دګي خکولا ستاسو سره شیر کوم نو ناظرینو راځي زما سره اوسئ داونه بوټي واورې او ګلونه مې وطن دې داونه بوټي واورې او ګلونه مې وطن دې دا غرونه مې هډوکې دې دا خاورا دا خاورا مې بدن دې دا خاورا مې بدن دې دا خاورا مې بدن دې دل دل پاکستان جا دنوم د سبت سبد زوري د دې خوري د زور خونه دلی او نا لندن دې د دې خوري د زور خونه دلی او نا لندن دې دا غرونه مې هډوکی دې دا خاورا دا خاورا مې بدن دې سردار دے خبر یہ چپ دی وطن کی سر لری سردار دے اے خبر یہ چپ دی وطن کی سر لری سردار دے خبر یہ چپ دی وطن کی سر لری سردار دے قسم پختن خدا دلتا ہر سو قدر مندے سم پختون خوا د دلته هر سو قدر مندې دا غرونه مې هډوکی دي دا خاورا دا خاورا مې بدن دې دا خاورا مې بدن دې دا خاورا مې بدن دې ایسی زمین اور آسمان تصویر دا په دې پروګرام کې د باډوان خولا د باډوان سینو او د باډوان د اشنشنه پټي د دې چې دغه د اشنشنه غرونه نو کدی ته حکومتي توجه ورکړی شي نو د دې بدی حسن کې با نور هم اضافه وشي نو په دې سره نن نو مالې اجازه تر کوي زویم محمد افتخار خان د خدای په امان زمینه په وخت مینا وید تورې په وخت تورا اے زمینه په وخت مینا وید تورې په وخت تورا زمینه په وخت مینا وید